او کوبیامو نشو کنه نه بیا راځه او بل کوټ کټ تا واو ال دا کسان کارونه دی او دا دوه دوه رګمالی دی اق رګمال به وته نی ته مولا دی بل پین کوم نه بس ما خاله سرمن تیاره No, ویم اپل ڈاکٹر تا رنگ کردی یا کنا ویم دا بلوچستان ڈاکٹر تا می رنگ کردی ویم دا ما خال دی رنگی را او دادی را حالو حالو ویم یا کیم سیبو دا سر جنده چیزا منگ پا دی کور باندی ولالا دوم دقا گیر تی ولالی وزارا حالا ورشا حالا ورشا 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 وی وی مرشم کنا السلام علیکم وعلیکم سلام کیم سے پخیر شای برابر جوړ یا طبیعت شاده خاور می خدی نه خیمه نه برابر نه می طبیعت خدی ګور بوت می یوړی بس بس پر دا پتا ته شې شوه ده خار خار کیم سے پارا تو او دا ته شې ده دا تو قدی ته تو کا پدی می له گزارک دا خود ځان نه بالکل خواله نه ولید دا تا څه شي کړې بس پرې ده ماما که ماما که زه تا د علاج کوم اره امبور خده نه دی خوره واه ښه کته ودیږي اوس نه نه پامبور غوخي وي امبور څه شي وي امبور خو دی امبور امبور څه شي وي امبور امبور دا ته دا څه شي دا چې ادم امبور خوده به صاحب دې ته من امبور دا اوره دا ام دا ما خو ته امبور وایو دا ته نه پېژنې دا شي خود نه دی خوره نه یاره وې من خو غرو غور دا وسکا ام دې دارا له پسرو نه مګي ډاکټر سیب څه چالو سو کما دا څه کارو کو کوښنه ورسه مله دا څه کارو کو هغه یخ شي زرو نه ماراینا هغه یخ ال ماراینا شیر اور شپ د پرد نه یادې په ګډو وډو سر دې زرا دا کوښنه زرا زرا بس موموګا موموګا چې دې کار دې کما دې کار دې کما وې زه دا لکار دې کما دا نه غوکه یو دې وې نو دا چر دې دا څه دې دا سر دا سی دا سر دا سی دا سر دا سی یا دا وره باندې سکه دا زه دې اوس کارټی کوم زه دې کارټی کوم ها وې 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 مرته کوم دا نو بن صاحب اوس دې گزاره واچو گزاره مې وخه دې غنه خوشې دې ګر کوچ وې دا تا چې شکاوې دا مې زه خوده شکاوې زه خوده دې تا پاتګ وې سر خو می مات نری نه بچ دې بچ وے وے مر دے کلا بندہ خدا ہے تے کہ دست کا وے دست کا وے اے دے نہ خدا بند کر پرے دا او نو ارا پھر کہ دار خارق دے دار اس پر کبے سالی مان پرے پرے نا پانی دار پرے پرے اس را دا لے مانو تی زندی کہ وے سالی مان راجا ندی لاج ما سارا دے ہاں اوے مالا کی سے اوے ما خدا ہے اوے راجا اوے مال ندی لاج ما سارے تھا لے مو دی لاج اوے وی ما ينور الله ملشما بس غم بك عمرينا وي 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 وش لك حشاك شباب عمل ده وي ما سي زي مي صا لا ناس يزمني لا ولا جراسين ده لا كم لك يا كيلو خارخ مدلي وني امك بس غور خاف واي واي خدايا کراوا کنا کراوا سره سره نې دې وای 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 The next day. ادر ته دا اوزیر خان اجر کمایه وره. ا خارختی. ا خارختی. پم دې اجر دا ورزه پی. ا شپا کپا پاپا. اتا یا بابا. نظر. Gel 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 g
السلام علیکم ما دا بار بار یو مونږ تاسو خپل خپلوان وکړ چې په پاکستان کې سودا کې مان دي نه د سر د خارخ علاجونو کو او طبي ول وکړه مې مې ورورا وې ما کې مانو نه و نیکلم د سر نه رااله ښه اند جوړ کړی دا وګړه تاسو دي تا مې کلم ته کومه د هانګ کانګ نه تر وخت علاج مې وکړي نه مرم هیڅ غم چونه کې او یو خبره مې ورا 20000 روپیه زما لومبي هغه خپل ټیکټ لګی دا او 20 په بیره دی لګی دا زه هم کې واچ 40000 ما صرف ټیکټ ته او مې ته د پیسو نه پیغام شه مړې مې دي بنگلي مې دي چې سست غواړي در کوم کورنۍ کوپلې نه شباب نه ډېر شو شباب نه او اصل تک نه وایو دې چې کوم دې په دې اله باندې به اوس دار دال بر عالم ستاپ د کپر په دې منځ باندې به لګو پس تا چې کوم کوم زیات جراثیم رسیدلې دې دې ما ته وي هغه شان مزه تاري علاج کوم څنګه په خارا و هم خو خمه دا کنه سر چې کې خود دې علاج مې وک کنه شمړې نه نه او اثر تا کنه ګوګو شن ټنګ ټپ ټ دې چوم بنګ چوم بنګ چوم بنګ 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 تابو بربکا دادا زکه سپود راشي راشي چوي شو له کنه دی وی چې ستاتول جراسین د خو د ګوت سګ در رسیدلی او نو مکیږي بس کیږي بارس کما چې ستا خو هغه بکیږي او خبر دی صاحب ویم دی صاحب نه دی نه تختم چې سونه به زی ته غواړي خود دې زخمی سر علاج مې وکړه خارخ بړکړه مالا غن خبران لري شو خديري بيخو بچي کله جي انسان کي کم زي زخمي شو ارش على اس بول ورزي اوس په الله خير کي خان اما شما دا بوتري رولا بچي ورشه بي لچي وای اما شما بچي انا مو خدای مو انا مو خلاص مو ده کي ده با کي اس غم چونه کي ما جاله نه کرا وړو ما جاله غم ده با کي او ما حکیم صاحب نورم خوښه نورم خوښه ما او شغله ته چې سونه ته غواړي گزار به کوم به حکیم صاحب واه واه ویلو واه واه حکیم صاحب خو زه چې ته ویلم خو شو لوي سره کار دی نو خو زه بیا داسې کار کوم چې بس خو زه دا پرې چې دا دې مرز راځه ها